عزتمنو کار محمد طارق صاحب سره ډېر سخت ظلم زیاتی شوی دی. د هغه کورنۍ ډېر زیات سخته په څو سترګو باندې جاري وایي چې موږ سره ظلم او زیاتی شوی. ځکه عزتمنو چې د ده غریب نه چا سره څه دښمني وه، نه چا سره څه ګپ شپ ونه وی، چا سره داسې څه په زور ناسته کوله. خو دا هم تر اوسه پورې پته ونه لګېده چې اخر چا ووژلو او چا ورسره داسې کارونه وکړل. عزتمنو چې الله تعالی دې داسې مرګ ته نوم مسلمانانو ساتي، ځکه چې بیا دې قاتل دی بیا پته نه لګي چې اخر زما قاتل څوک دی. کار محمد طارق صاحب سره غټ ظلم او زیاتی شوی دی. د ټول د مردان خلک هم د کار غوښتنه کوي چې دوی ته د انصاف ورکړل شي. عزتمن زموږ په پښتنو کې یو متل دی چې یعنې کار محمد طارق د چا ملاس ته غوا هم نه ده پاسولی، خو هغه اخر داسې کوم کار کړی چې یعنې په داسې مرګ یې وژلی دی چې تر اوسه پورې د داسې په مرګ باندې څوک نه دي وژلي شوي. چې اول یې وښلی دی، ټکولی دی، بیا یې وژلی دی، بیا ورته په مخ باندې تیزاب ویولی دی چې یعنې د ده کورنۍ دي د ده پیژندګلو ونه کړل شي. خو عزتمن د ده کورنۍ چې واقعي خبره چې د ده کورنۍ د ده پیژندګلو نه شو کولی، د چپلو او د کپړو نه د ده پیژندګلو شوې ده او د ده د مخ نه یې پیژندګلو نه ده شوې. عزتمن د ده مشرانو هم دا ویلي دي چې ده خو په کور کې هم چاته دغه شانتې ترخه خبره نه ده کړې چې یعنې یا موږ دې ته غوسه شو، یا موږ دې ته یا وینا وکړو، یا دې ته موږ خبرې وکړو. نه پوهېږم چې آخر دغه کسانو ولې دا قتل کوو او د څه دپاره یې قتل کوو. د ده کورنۍ ته دې الله تعالی د زړه صبر ورکړي، دله دې الله تعالی هغه ځای کې ښه غټ مقام ورکړي. نو زموږ د نن زه خبر د دې ځای پورې د نوي معلوماتو لپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټالۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.